ګرانو هیوادوالو، اوس تاسو کولی شئ د عزیزي بانک د ریا شبکې له لارې له خپلو خپلوانو او ملګرو څخه د نړۍ له 180 هیوادونو څخه په ټیټ کمیشن پیسې ترلاسه کړئ. د پیسو ترلاسه کولو لپاره د خپلې پیژند پاڼې یا پاسپورټ انځور هغه کس ته چې تاسو ته پیسې در استوي ولیږئ. د پیسو له حوالې وروسته د پیسو استونکی تاسو ته د حوالې شمیره درلیږي. د یادې حوالې شمیره او خپله پیژند پاڼه یا پاسپورټ له ځان سره واخلئ او د عزیزي بانک یوې نږدې څانګې ته مراجعه وکړئ. تاسو هر ورځ په ټول هیواد کې د عزیزي بانک له ټولو څانګو څخه د سهار له 8:30 بجو څخه د مازدیګر تر 3 بجو پورې خپلې حوالې ترلاسه کولی شئ. همداراز تاسو کولی شئ د عزیزي بانک د مرکزي دفتر څانګې، لومړیو مکرو ریانو څانګې، کارتیسې څانګې، خیرخانې څانګې او په بلخ ولایت کې د عزیزي بانک لومړۍ څانګې څخه د سهار له 8:30 بجو څخه د شپې تر 9 بجو پورې خپلې حوالې لاسته راوړئ. عزیزي بانک، بانک مورد اعتماد همه.